گرانو کدونکو السلام علیکم، دا دی پختونخوا ټی وی او زیم امجد علی خادم تاسو سره زنن یو داسې قصه یو واقعیا شیر کوم او تاسو ته داسې قصه خایم چې تاسو به حیران شئ. دا قصه چې چا هم اورېدلې لیدلې کتلې ده نو هغې واقعي ده چې حیران شوي دي او زه په خپل هم حیرانۍ سره مخ شوم. په دې باندې سنی کتابونه هم شته او چاپ شوي دي. دا قصه د بدر جمال ښاپیری او شاهزاده سیف الملوک ده چې نن سبا کم تورست دي کم سیلګر دي هغې د سیاحت دپاره د سیلګری دپاره د تورزم دپاره د خیبر پښتونخوا مختلفو یخو سیمو ته واورینو غرونو ته او ښکلو نظارو ته مخه کوي. کاغان وادی هم د دغه منظرونو نه او واورینو او دنګو غرونو نه یو علاقه ده چې د ګرمۍ په موسم کې وته ډیر خلک سي او نن پرون خو وته د لکونو په شمیر سره سیلګر د ډیرو علاقو نه تلي دي چې په هغې کې د پاکستان سیلګر هم شامل دي او د بهر نه راغلي سیلانی او سیلګر پکې هم شامل دي. موږ په خپل هم څو ورځې مخکې کاغان ته لاړو او بیا د کاغان په علاقو کې په مختلفو سیمو کې وګرځېدو. د دغې ځای نه بیا موږ ناران ته لاړو. ناران ډیر ښایسته ځای دی، یو ډیر لوی بازار هم لري او ډیر ښکلې ښکلې ودانۍ په هغې کې جوړې شوي دي، اوټلې پکې جوړې شوي دي. د سیلګرو دپاره پکې هر قسم هر ډول سهولت موجود دی. همدغه ځای کې جیل سیف الملوک موجود دی. د ناران د بازار نه سخوشه 8 کیلومتره مزل جوړیږي. خدا په غرونو کې په درو کې لاره ده چې په گلیشیرز باندې هم ورځي او دغلته اکثر خلک د جیب په ذریعه دغه مزل کوي. په پیښور کې او خوش علاقو کې د کلچر ټوریزم لخوا ډیر کارونه شوي دي. په غریزو سیمو کې هم کیږي. خو دغه ځای کې چې بیا موږ کاغان ته لاړ شو نو کاغان ډیولپمنټ اتارټي دغه چې دی نو ټوریزم بیا دې ته حواله شوی دی. موږ چې کم کلچر ټوریزم اتارټي ده نو هغې له دغه اختیار ورکړی دی او هغې د خپلو نورو کارونو مصروفیاتو سره سره د سیلګری طرف ته هم توجه ورکوي. چې کومه جیل سیف الملوک دی نو دغه سره خوا کې دی نیشنل پارک هم جوړ کړی دی او هغه یقینا چې په لفظونو کې په خبرو کې په ټکو کې بیانېدی نشي دا لیدلو سره تعلق لري او دا ډیر ښایسته ځای دی. هر څوک چې دغه ځای ته لاړ شي ناران ته لاړ شي او بیا دوی جیل سیف الملوک ته لاړ نشي دغه تالاب ته لاړ نشي نو وګڼئ چې د اډو ناران لیدلی نه دی او دوی واپس راغلی دی. د دغه ښایستونو د دغه ښایسته منظرونو او نظارو سیل منګم هم کړی دی. دغه چې کم تالاب دی دا په جیل سیف الملوک باندې مشهور دی. دې سره یو واقعیه تړلې شوې ده چې هغه د بدر جمال ښاپیری ده. ویل کیږي چې د مصر یو بادشاه و چې د زوی نوم یې شاهزاده سیف الملوک و. شاهزاده سیف الملوک یو ډیر ښکلی ځوان و. یوه شپه شاهزاده سیف الملوک خوب ولیده چې اوه ښاپیری جیل ته یعنی تالاب ته د لمبلو دپاره راځي. په هغوی کې یوه ښاپیری ده چې نوم یې بدر جمال دی او د دغه نورو ښاپیرو ملکه ده. بدر جمال شاهزاده سیف الملوک ته وایي چې ما له نږدې راشه، زما لاس ونیسه. په دې کې د شاهزاده سترګې وغړېږي او دغه ښایسته خوب یې مات شي. څو ورځې پس شاهزاده بیا دغسې خوب ویني. په دغه خوب کې دغه ښاپیری بیا شاهزاده ته هم دغه خبره کوي چې ما له نږدې راشه او زما لاس ونیسه. شاهزاده ښاپیری ته وایي چې ښاپیری ته چرته؟ ښاپیری وایي چې زه دغه تالاب ته
د هر میاشتې په سوار لسمه شپه د لمبلو لپاره راځم. زما چې کم مالک دی د هغه نوم دیو سفید دی، یعنی سپین دیو مې مالک دی. ما د سپین دیو د قید نه آزاد کړه. کله چې شاهزاده سیف الملوک د خوبه بیدار شي نو پلار ته د خوب حال ووایي. په جواب کې ورته پلار وایي چې بچی خاپیره د اور نه پیدا دی، هغوی انسانانو له پلاس چرته ورځي، د خاپیرو ترلاسه کیدل او میلاویدل آسان کار نه دی. کله چې شاهزاده د پلار د خولې نه دا جواب واورېده نو حیران شو او په دویمه ورځ د خپل محل نه د خاپیره په تلاش او لټون کې ووته او په تلو تلو کې د حضرت سلیمان علیه السلام مزار ته ورسېده. هلته د څلوېښتو ورځو عبادت کولو نه پس یې څلور جنات په قبضه کې راغلل. شاهزاده هغه پیریانو یا جناتو ته حکم وکړ چې ما هغه تالاب ته یا هغه جیل ته ورسوي چرته چې ما اوه خاپیرې په لمبلو لیدلي دي. پیریانو شاهزاده اوچت کړ او تالاب ته یې ورسولو. د یوې میاشتې انتظار نه وروستو د میاشتې څوارلسمه شپه راغله. بدری جماله خاپیرې خپلو سهیلو خاپیرو یعنی ملګرو سره تالاب ته د لمبلو دپاره راغله. ټولو خاپیرو خپلې خپلې جامې اوویستې او لمبل یې شروع کړل. دغه وخت شاهزاده سیف الملوک په تیګو او کانو کې پټ ناست و. غلی غلی ورغې او د بدری جمال خاپیرې جامې په قبضه کې واخیستې. کله چې خاپیرو شاهزاده ولیده نو خپلې خپلې جامې واغوستې او والوتې او په بدری جمال خاپیرې د تالاب په غاړه اوبو کې ناس شاهزاده خپل سادر واچولو او ورته وویې چې تا دوه ځله په خوب کې ما ته دا ویلي وو چې ته دلته راشه او ما د دیو سفید نه خلاصه کا، نو زه دلته تالاب ته تاله راغلی یم. د ډیرو کړاوونو او مصیبتونو نه پس ما ډیر محنت وکړه. دغه محنت مې نن رنگ راوړه او ته مې لاسته رالې. د شاهزاده دې خبرې اورېدو سره بدری جماله خاطرې یرې واخیسته او پریشانه شوه او ویې چې ای انسانه، ای د خورې نه پیدا، په هوش کې راشه او زما جامې ماله واپس راکا. ما پرېږده چې زه ځم، که زما مالک دیو سفید یعنی سپین دیو ته که پته ولګېده نو ما او تا دواړه به ختم کی. بلخوا دغه وخت د بدری جمال خاپیرې سهیلې خاپیرې ملګرې لاړې او سپین دیو ته یې وویې چې بدری جمال خاپیرې په تالاب کې ډوبه شوې او مړه شوې ده. کله چې سپین دیو دا خبره واورېده تالاب ته راغې او تالاب یې په یو اړخ مات کړ. نن هم که تاسو دغه تالاب ته لاړې یعنی جیل سیف الملوک ته تاسو لاړې نو تاسو به وګورئ چې دغلته دغه اوبه چې کومه د غرونو نه د ګلیشیرز نه راځي، یعنی ګلیشیرز ویلې کیږي، او د دغه واورو نه دغه ډنډ جوړ شوی دی، د تالاب پې جوړ شوی او تالاب بیا په یو اړخ دی نو هغه مات دی. د لرګو یو پل پې جوړ دی، دا سیل ګرځي په هغې باندې ګرځي. هم تالاب نه چې دی په دغه لاره اوبه راځي او دا بیا ډایرکټ داسې نیخ په نیغه د ناران بازار ته روتی دي او بیا دریای کنهار ته دا راپریوتی دي. دریای کنهار هغه سیند دی، هغه دریا ده یا هغه دریاب دی چې ټول سیمه باندې راتو شوی دی، په ناران باندې، په کاغان باندې، او دغه ځای کې چې سیلګری څونه ځایونه دي، بالاکوټ ته راغلی دی، ماسیرې ته راغلی دی، او دغه ټول علاقه یې څومره چې دغلته خوړونه دي یا دغه ځای کې څومره جیلونه دي، د جیلونو تالابونو اوبه دي یا ګلیشیرز ویلې کیږي، نو هغه ټول خوړونه بیا دغه دریاب ته راپروځي. شاهزاده سیف الملوک او بدری جمال خاپیرې لاړل او په یو غار کې پټ شو. هغوی دواړه اوس هم په ناران کې دي. سپین دیو شاهزاده سیف الملوک او بدری جمال خاپیرې پسې ډیر وګرځېده، لټون او تلاش یې وکړ چې خاپیره یې پیدا نه کړه. نو ډیر یې وژړل او پریشان شو. ویلی شي چې
چې دیو حال ته پریوته او ختم شو. شہزادہ سیف الملوک بدری جمال خاطر سرا د واده کولو واده وکړه او تسلی ورکړه. بدری جمال خاطر د شہزادہ خبره خوښه کړه او شہزادہ سیف الملوک سرا په واده کولو رضا شو. دواړو واده وکړو. ملکا پربت غر د بدری جمال خاطر په نوم مشهور دی او ناران کې موجود دغه تالاب په جیل سیف الملوک مشهور دی. دلته د دواړو ملاقات شو او د تالاب نوم جیل سیف الملوک کې خودې شو. خادم پختونخوا ٹی وی پیښور.